Şeytanı racim bismillahirrahman auz billahi minşeytanir racim bismillahirrahmanirrahim nan ba mangara zoo wa yu ba explorer quick part saida insert next lecture mangara explorer quick part de saida zara sam auto text nam sa tayar lag text pro de kai to gwaade da raude pad check kara wish saida da asal kisa da paris de mari gi gora wate For example, ăsta am așa grammar notes di. Da. Sei da. O da să bar bar nu licăle, guardamă, zi nu șim licăle. Nu da bas select cam, să facem select, au rașa si e cam, zotem save ca, să punem grammar notes punem, ok ca. Was control n, să facem control n, facem sei da. Look dal da click control n new document rale sta gali kul dobara pakar di no rashe dobara likul zurat nashta de sabo ki quick parts da auto text da text ra aga text bo dobara raudli shi sahi da pui I hope you shi pui sahi da nam mung sar da text box karo property mung sar da property se kar kai for example zo dal takhe sahi kam mauli kolo adel sahi da au da likal me wata ok bol mauli kolo for example jamal da likal me wata ok sahi da sahi da بل می ولي کولو فور ایگزامپل ادریس د دلیکل می وته ګوره زه اوس راځم زه ته عادل مطلب څه شی دی مونږ ته څه پته لګی نه زه بس کار وکم زه هم دلته پراپرټي ورکول غواړم چې څوک په د کلیک کینو چې وته پته لګی چې دا څه شی دی صحیح ده دلته زه د ټایټل ورکوم نو را بشم څه ته کوی پارټس ته زه ته هم دا څه شی دی For example, ne mangsara kam ni da, sahi da? Kam ni da. Kam ni si shay da, for example, computer, sahi da? Computer de. Wo chi suk pata click kai sab hoto hi. Chi da, kha, computer kam ni da, sahi da? Kha, jamal pa ki si shay de. Nul tarazu, for example, mos kho pata na lagi ka na. Nul zabara sham dal ta na ba property war kam hai. سب اور کم پراپرٹی زو تم دای منیجر دے سی شے دے منیجر جمال نو اس کو سو کرا جی پ کمپیوٹر کلک کی سو توئی خا دا کم نی دے دا سی جمال دا سی دا نور پراپرٹی سوم تو دی جن اور کولے شی صحیح دا نو دا من سرا دے دا پراپرٹی کار بل من سرا فیلڈ لے سی شے دے فیلڈ فیلڈ سے کار کئی د دې کار خډیر دی سي د کارونه خو زه به راشم لږ بې شارټ کټ کې راغونډ کوې دلته رالم فیلډ فیلډ کې زه شارټ کټ کې زما په کار شو د ایم ایس ورډ چې کوم دي دلته به کلیک کړم دلته به ورته سو ایم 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 به ټایپ کړم صحیح ده د کیبورډه بیا بلته کلیک کړم کلیک مې کړو دلته به سه پرېس کوم ایل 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 تر هغې پورې چې څو پورې دا اپشن نی را لے گو رہے ہوتے کم اپشن دا لس کمان دا صحیح دا چھ دارا لے برا با اینی نیم ور کئی او سبا کئی اوکی با کئی اس پا دا ڈبل کلک کئی اوکی کا دا ٹول شارٹ کٹ کیز دی سو پیج دی 10 پیجز شارټ کټ کیز دی موږ سره صحیح ده نو که تاسو شارټ کټ کیز غواړئ نو دی نه هم راوستئ شي صحیح ده بل کنټرول ان فار ایگزامپل دلته کې ما ویلیو لیکلې ده دای سټیبل مې جوړ کړی و کې ما شي لیکلې دي دا دا پکې مالیکلی دی صحیح ده
जो त्यांचा सक सामक माल सही था नोल तपाराशा मिंजट क्विक पार्ट्स फील्ड फॉर्मूला सक सामक शिशे अबव वैल्यू ओके दाटोले सक लैंदे जमक सही था नोर हम दिर कारण खुदा सुबार अल पदे प्रैक्टिस हो गई सही था बल ले मंग सारा बाकी शिशे दे बिल्डिंग ब्लॉक ऑर्गेनाइजर दे द कतस्तासु अशील त मंग कवर पेज हम वेले हो शेप्स हम वेले हो टेबल हम वेले हो हीडर फूटर हम वेले हो सही था कमेंट्स दा टूलर समग वेले हो नो दे टूल जर्ल मंग सारा दलता दे सही था दलता टूले खबर रहा हूँ दी गुर दलता के मंग सारा फॉर एग्जांपल दा कवर पेज दे द मोशन वाला दा زه دا نه غواړم دې ځینې زه نشم که ډیلیټ کولی وغیرہ که شیم نو لکه داسې دلته نه ډیلیټ اورګنایزر وای د اورګنایزر نه ډیلیټ که صحیح ده نو که دلته نه ډیلیټ کولی نه شي نو دلته نه راشي چې دې ځینې ډیلیټ کول ته نه به خپله لاړ شي صحیح ده سوري دا خو ما ټیکس باکس ډرا کوم دلته به راشه مې څه به وکړم کویک پارټس بل بلاک ارگنائزر آ ٹول خبر دل تھی دس چمنگ ویل تر وہ سپور پہ انزرٹ کی صحیح دا نظر اعظم کور پیج ہو سوال آؤ موشن والا دا تم دا سکا انزرٹ راؤڑی جو تم ایڈٹ ایڈٹ کی جو تم سیکھا پراپرٹی والے ایڈٹ کی ڈیلیٹ ہی کا یس نشیش شو یو ڈیلیٹ شو کسر آڑل گواڑے گورے کور پیج راوڑل غواړی بیبلوګرافي راوڑل غواړی آٹو ٹیکس راوڑل غواړی ګوره موږ سره ګرامر والا آٹو ٹیکس دی بل داسې څه ایکویشنز غواړی څه شی غواړی دی ځینې راوړی شی فوټر غواړی هیډر غواړی پیج نمبر غواړی صحیح ده څه پکې غواړی نو دی ځینې څه کولی شي ټیبل غواړی ټیکس باکس غواړی ویلیم دی کنه واټر مارک غواړی واټر مارک را روان دی په نیکس ان ډیزاین مینیو کې صحیح ده سو دی ځینې تاسو دا راوړی شی ای او تاسو په شی وای سي دم بل له موږ سره سیف ګوره که تاسو چیرته خپل څه کار کړی وي هغه سیف کول غواړي سیف کولی شي فار ایگزامپل من ته ما دلته دا لیکل کړي دي صحیح ده زه به راشم دا به سلیکټ کوم او دلته نو زه که سیف کول غواړي دلته به را سیو کی نو بره به راشي دي ځینې سیف ویډیو پرووایډس په نوم سیف کو کنټرول این نیو ڈاکومنٹ میں واغستو ستا غلی کل دوبارہ پکار شلتا نا دا بارے دلتا نا راشی دا رایوڑ صحیح دا دا لیکل لال سو سمسلہ بنوی صحیح دا سو سی یو ان دی نیکسٹ لیکچر اللہ حافظ